Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo bel nabi vlog tasharag la spadi hila chida dunya bahar zai kiya surug jol aw sehat man bayas. Bi ham 14 agust 2021 Kandahar shahr. No nan dua ma uraz da chida talibanu control de par Kandahar shahr bandi no tera uraz hobla ki mi ay no mini wazat tar bandi uli de. Nan terusah puri pasar kia mah, no nan pada pasar wajat terbanding wuyu nan cie pasar kita wajat teh, no razi vlog rasa rata kip kiri dekan dar pasar banan terbanding wuyu nan. Helan no pas keturai persahai mah, no rawannya pada pasar ukhwat, aham keturai cawuk teh, was dekabel adia serabas petirah doya. شیدانو چوک را صاحبه و ګورو چال طبیعت سو وزیت ده الحمدلله لک ماما تعمیر ده ډیر مال میژنو نه یم چې څه خبره ده چوک ته را ورسېږم دا هم مچایي مارکیټ دی
سره تاسو دو د شهیدان چوک په خوا باندې روان یو. په ښار کې رش و کش هم زیات دی، بې نظمي هم ډېره زیاته ده. باید ډېر احتیاط وشي، ځکه د سارا خلک هم د اطرافو خلک هم ډېر راغلي دي ښار ته، نو هغه څه د ښار ده د ترافیک سره نابلده دي. اوس پیلم را ورسېدو شهیدانو چوک ته، په جاده باندې رالو، پر عمومي جاده باندې. نو اوس په شهیدانو چوک یمه. نو شهیدانو چوک خوا سره ځمه، له خیره سره د هرات دروازې وخوا ته. د هرات دروازه به هم در باندې ووینم چې په هرات دروازه کې څه وضعیت دی. د اطرافو خلک ډېر راغلي دي، په ښار کې ګڼه ګوڼه زیاته ده. نو راځي نور هم شاوخوا ساحې د ښار وینو چې څه حساب روان دی. د شهیدانو چوک باندې مرچ زیات دی. یا خواته نو هغه لاره ولاړه ده هرات دروازې ته. د هغه نو مخامخ جامع عمر دی، او دې طرف لاره ولاړه ده شارینه وخوا. هرات دروازه ده، هرات دروازه کېنه. دغسې به ولاړ شو د چارسو چوک خوا ته، چې د چارسو په چوک کې څه کیسې دي. مخکې خو د دې کمپیوټرانو والا ډېر کار جوړو، اتلمان ملمان به لېږل. نو اوس نه پوهېږم چې اوس خلک مراجعه ورته کوي، یو شی مې ورلېږي که یا خالي شعرونه دي. زما خیال لکه بازار یې داسې سوړ معلومېږي. دا کمپیوټرانو والا ته به پخوا ډېر رش و ورباندې، خلکو به ورور یا فلمونه یا نور موزیک و دا شان موبایلو ته استوله. نو اوس نه پوهېږم څه حساب دی. نو دا هرات دروازه ده. نو نوی سړک دی، د نوي سړک خوا ته نه کاچېږم، سیده ځمه د چارسو خوا. دلم چارسو چوک، چارسو چوک هم در باندې ووینم. هم چارسو چوک دی. دې خوا ته نو شکاپور دروازې وخوا ته لاره ولاړه، هغسې در ځه د شکاپور دروازې په خوا به ولاړ شو. دا هم د چارسو چوک دی. شواس ولمه د شکاپر دروازې وخوا. د راسته لاس کې پوپل مارکیټ دی. نو دلته ښځینه بازار. نو اوس نه پوهېږم چې دې ورځو چې به خلاص یې که به نه یې خلاص. خو دا د دې خوا سره انګریزان دانې ته هم لاره ورغلې وه، د دې پوپل مارکیټ څخه. نو اوس هم روان یمه د شکاپر دروازې چوک ته، تقریبا نږدې کېږم. هم د شکاپر دروازې چوک دی. وه دا د ګرب اخزاده جامه ده. دارالعلوم مرحوم
Abdurrab Akhundzadah Faizia Madrasah. Kapur dروazia sara tir sulama was takriban bas. Kabul dروازه و خاطر وانی د کابل دروازه سړک باندې روان یم نو دا غسی به ډایریکټ بیرته په سوخې جو اسرجی بابا او خات نو اسرجی بابا څخه به بیرته به جادې ته ووزو سیدا درځه کابل دروازه چوک دی جادی ته راووتلم دا لاره بیرته د عیدګاه دروازې وخواته ولاړله نو عمومي جادې ته راووتلم دا عمومي جاده ده نو رش کشم پر جاده باندې زیات دی نو دې طرفه ځمه کور ته خدای دې وکړي چې نن وضعیت مو لیدلی مخامخ هم لمر راته زیات دی سترګې مې بیخي نه بروړېږي اوس هم په ازرجي بابا کې یم دا د ازرجي بابا چوک دلته یو څه سودا راخیستله د کور لپاره دغسې سوکه سوکه به په جاده باندې ولاړ شو د کورو خواته السلام عليكم البور فتودي زما یار سه هزار وخت سبزی راخلمه دغه ته به ورسم یو څه سبزی به زمونه واخلم السلام علیکم یار مکسین بیا نه راوځه بنجن ش بنجن دی بنجن راک چاریا کښه بنجان را که څنګه یاته ډوډۍ خو دې هم برابره کړې ده نوشي جان دېس قربان سم ژوندی اوس مننه خیر اوس څنګه یې حالات در باندې په خیر سو کور کې خو به څه مشکل نه یې پېښ شوی دا بس سر باشه کولا بې سیارس زموږ ته یې ژوندي یو هر څه به خدای خیر کړي یو چاریا کښه بس یا یو نیم که یا یو بس دی بله درکېږي صحیح ده سودا باندې خو به تاثیر نه یې کړی یا یا ښه اوس بلا د اطراف خلک راځي نو سودا به ډېره څه وي نو یار نه څه اطراف خلک نو څوک راځي څوک سودا کوي اطراف خو به څه په تاپ کوي هو درکم بل شی خو نو نشته بادرنګ خلک یار بادرنګ خلک یې ډریم نه یې د کار دا زموږ د سبزي والا ګراک دا ډېر د نامي زوی غیرتمند سړی دی نو بیا مې پوښتنه پر وکړه ما په دا جنګو په دا حالاتو کښې خو به څه تکلیف نه یې رسېدلی نو الحمدلله څه مشکل نه ورته پېښ شوی تر ځه نو خټکۍ دی هغه باندې را وګرځ دا خټکۍ زما واخله هو دا هغې دی دغه سوی خو به نه خراب نه ښه داسې نه وي منځ یې خراب
دا به زه په تاسو څنګه راځم؟ دلته دراهي ته راورسېدلو، یا دراهي چوک دی دا خټکو والا دي، دوسې مې دانه خټکۍ راواخیستې. نو دا و د ښار د نن ورځې وضعیت. نو خدای دې وکړي چې لیدلی مو وي. زم غواړم کوشش کوم چې ریګولر دا وزه یو لاک درته جوړ کړم. نو که چیرې چینل ته نوي راغلي یاست، چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کوئ، او خپل نظر مو په کمنټ کې